السلام علیکم عدنان انیس کلی ما دی خپل ملګری عدل ارمان سره بچون کی هغه وخت کار شي سړی ته بنی آدمو چې په کار شي سړی څنګه چې تاسو ته معلومه ده زموږ په هیواد کې او بیا په نورو هیوادونو کې هم سیلابی ریلیز راغلی دی خلک بې کوره شوي دي د سیلاب د لاسه د هغې له کبله که تاسو وګورئ خلک په چم ګاونډ کې ټیمونه جوړ کړي دي او هغوی امداد د دغې خلکو سره د مرستې دپاره چانده ټوله یا یو قسم پیسې ستاسو نه ټولې کی او هغه تر هغې پورې رسئ که غواړئ چې تاسو هم خپل دغه پیسې دي په اسانه طریقه باندې دغه ځپلو خلکو ته ورسوئ او څومره هم چې د دوی نقصان شوی دی دوی ته ریلیف ورکوي نو د هغې دپاره مونږ تاسو ته اسانه طریقه ښایو چې ارمان به تاسو ته ښایي ایزی پی صاحب باندې تاسو دا کولی شي تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي چونکی دا پیغام چې دی د هغه ملګرو په نوم دی د چا چې ایزی پیسا ایپ دی په موبایل کې ایزی پیسا کې ستاسو په یاد کې دغه خبره راولمه چې کله 10 روپۍ پاتې شي یا 15 روپۍ پاتې شي یا 40 روپۍ پاتې شي نو دا داسې شي چې دا ته نه کیش کولی شي نه پیسه پیکیج کولی شي ځکه چې ایس ایم ایس پیکیج زما په خیال چې تر ټولو کم پیکیج دی او هغه هم په 40 یا په 50 روپۍ باندې کیږي نو چې کله ستاسو سره لږې پیسې او تاسو غواړئ چې دا مونږ ډونیټ کړو نو تاسو څنګه کولی شئ زه به دلته سکرین ریکارډینګ آن کړم نو تاسو دغه سکرین ته به بیا کتلی شئ تاسو چې کله خپل ایزی پیسا کوم اپلیکیشن چې دی دا چې لاګ ان کوي نو دې کې بیا تاسو به ښه پوهیږئ چې دې کې کوم پاسورډ ورکولی پاسورډ به ورکوئ بیا دې کې به تاسو دا لوډینګ دی ورېږئ بیا دې کې مور چې کوم آپشن دی دا مور آپشن به کلیک کړئ چې مور آپشن کلیک شي دې کې به تاسو ښکته راځئ پیمنٹ آپشن ته نو پیمنٹ ته چې راشي دې کې بیا فلڈ ریلیف اینڈ ڈونیشنز دا به کې نوی آپشن راغلی دی دا به تاسو کلیک کړئ دا چې تاسو کلیک کوو نو دې کې مختلف فاؤنڈیشنز یا ویلفیئر آرگنائزیشنز دا دي او دغه ټول رجسٹرڈ دي دې کې زما په خیال چې ستاسو یو روپۍ چې دا به سیزې ده چې خو به هر حال که مونږ وګورو نو زمونږ په پښتنه سیمه الخدمت فاؤنڈیشن شته دی پکې نو دې کې مثال کې طور پر زه تاسو ته صرف یو مثال درکوم بیا ورپسې ستاسو خپله خوښه ده چې کوم فاؤنڈیشن ته تاسو خپلې پیسې چې دی نو ډونیټ کوئ لیټ سپوز تاسو الخدمت فاؤنڈیشن ته کوئ نو دلته په سر کې الخدمت دی دا به تاسو کلیک کړئ چې الخدمت مو کلیک کړو نو دلته که تاسو 15 روپۍ ډونیټ کوئ که 10 روپۍ ډونیټ کوئ که 40 روپۍ ډونیټ کوئ او که هر څومره ډونیټ کوئ دې کې تاسو ته دغه ښایي چې د 3 نه واخله او تر 50 زرو پورې بالکل تاسو پکې ډونیټ کولی شئ لیټ سپوز تاسو هر څومره ډونیټ کوئ یا به تاسو ولیکئ بیا دلته دا ډونیټ ناو چې کوم لیکلی شوی دی دا به کلیک کړئ او دغه شان دی به ستاسو دغه لږې روپۍ چې دي زما په خیال چې ډېرې په کار به راشي دا به ستاسو د ثواب ذریعه مو ګرځي او دغه پیسې اسې هم چې دی نو ما څنګه ول کې وي نه مونږ کیش کولی شو نه به پیکیج کولی شو نه چاته سینډ کولی شو خو که دغه روپۍ ما او تا سینډ کو ډونیټ کو د ډېرو پښتنو چې دی د هغوی کورونو به پې جوړ شي د هغې سره سره هغوی چې کم دا وخت بې کوره دي نو هغوی ته به خیمې یا داسې د هغوی چې کپړې نشته هغه کپړې به ورته میلاوي شي او ژوند په تېرولو کې به ورته اسانتیا میلاوي شي چرته چې خادو سه اباد سه د لوی الله په امان لا چا سکړی نه دی او که چا لاس هم دادو کو جوړه خبره ده کنه پاکستان نه پاکستان کې غریب سره ګرځي د غریب سړي خو سره رسو ته پوسټ کوي هغه سره کامیاب دی چې هغه سره مالدار یو روپۍ و سره ای تنا تحصیل افسران ټول لاغي نو د غریب سړي بغیر د یو الله نه بل څوک نه